مینوال زړه مې دی صد کمال زړه مې دی خمینوال زړه مې دی صد کمال زړه مې دی خری او خپل خپل غنی سم مالامال زړه مې دی خری او خپل خپل غنی سم مالامال زړه مې دی دارانه هم تغواړي دغه پسوال زړه مې دی د منیر سه په دغه اوسو شیرونو د خپل رور سلمان ساغر د خوا سلامونه واخله ګرانو ملګرو ادبی محفل کې را سره جناب عاشق علی بارش صاحب ناشته ګورو چې داغي ژوند څنګه روان دی او بیا تینا خوګه او ترسکونه شاعری هم ریکارډ کو بارش صاحب خپل پروګرام کې رتا مینې احترامات او حل کوي یو جهان مننه کوم الله پاک چې ګمنه استاد دا پروګرامونه په وړاندې باندې بوزي او الحمدللہ تاسو ته خپه تر زما ژوند ډیر ښکلې تیریږي او شاید چې ما ډیر مینوال پیژنې وم او بس دا مې فن دی او دا مې روزګار دی دا مې کار دی او یو شعر به راته ویم چې تیریږي زما ډیر مزیدار ژوند په شاعرۍ کې تیریږي زما ډیر مزیدار ژوند په شاعرۍ کې را به نشي چرې مې پیون په شاعرۍ کې ډیر خده ډیر خده بارش صاحب دومونږ دغه لنډ نشان خپرونه وي د محفل نو غواړو چې خپل ملګرو پوهانو نه شاعرانو نه تقریبا پنځه شپږ منټه دغه شعرونه ریکارډ کړو چې دغه مینوال چې مونږ ګوري د دې یو د ژوند یو سولم خات پینې خطیر شي نو سبا وایې سمو پروګرام تر وړي نو زه خو به مینوالو ته چې کوم نن د لن بهر یو غزل وړاندې کوم او بیا به ورته چې دین په ترنم کې یو سو شعرونه چې دین وایم چې یو سو شعرونه داری د لن بهر چې لهجه د کا انداز دی لہجہ دا کا انداز دے دا زما د زړه آواز دے دا چنن درته وایم دا می پټ د ژوندون راز دے ډیر خله دا چنن درته وایم دا می پټ د ژوندون راز دے زما دواړو تکار کیږي زما دواړو تکار کیږي زما دواړو تکار کیږي که رقیب دی او که غماز دے مننه زما دواړو تکار کیږي که رقیب دی که غماز دی یو بادشاہ دی بل غلام دی یو محمود دی بل یار امید دے ہلے دا چستا سو پروگرام ہو شیوی خپل رور سلمان ساغر لا سره دا غد گرانو ملګرو دا سیف شاہ صابر سے پدا کہ اسو شروع نو اجازت ورکیں ہاں سیف شاہ صابر سے ویچے دا خود د مینې لیونه م سرکشم کنی تا تبرن قاتل لچا مجاز دے چې صابر چې صابر غنت کافر فی ایمان راوړو اغستر کو ته په حق بزان نازے چې چرته د خپل ځان د خپل لس بلا خیال ساتھ پلوی اللہ مسپارم دا اللہ پامہ